د دې خلاف به زما کارکونان روزي او خپل احتجاج بریکاټ کوي، نو دا د هغې یوه کړۍ ده. عزتمندو، زما نه مخکې زموږ مشران تاسو ته مخاطب شو. تاسو که وګورئ په پاکستان کې او بیا چې دا موجوده کم صورتحال دی، تاسو په تاریخ کې داسې بدترین صورتحال نه کتلی. کو هغه د مهنګایۍ دی، کو هغه د بېروزګارۍ دی، کو هغه د بدامنۍ دی، کو هغه د بجلۍ د لوډ شیډنګ دی، کو هغه د ګیس د لوډ شیډنګ دی، او کو هغه تاسو هر څه وګورئ نو دومره خراب حالات زموږ په دې ملک کې چرې نو راغلی. کله نه چې دا حکومت زموږ په ملک کې راغلی دی او په موږ باندې سلیک شوی حکومت راغلی دی. تاسو وګورئ دوی دا وایي موږ ته صرف وایي، دا تقریبا د دوی دریم کال روان دی په وفاق کې، خو زموږ په دې صوبه کې دا اتم کال روان دی. او اته کاله کې تاسو به کتلي نورو پاټو به یا درې کاله حکومت کړي، یا بیا دوه نیم کاله کړي، یا بیا پوره پنځه کاله حکومت کړي. خو دومره اوږد حکومت چې کم د دې پی ټی آی واده وکړه، دومره طویل حکومت چا نه کړی. آیا په ایمان وایې چې کله دا سړی په اقتدار کې راغلی دی، داسې ورځ تاسو ما ته وښایئ چې په دې ملک کې چې هغې کې څه نه څه ایشو نه راغلی. کو هغه تاسو وکتل دا آسیا ملونا مردار هغه کیس، د هغې نه پس تاسو دا وګورئ چې کله دې راغلی دی، د صحابه په شان کې ګستاخی، د نبی علیه السلام په شان کې ګستاخی. داسې حالت په ایمان وایه چې زه ځان خونیم لګیا. داسې تاسو چې دلیلی یا دومره بېروزګاري، دومره مهنګایي، دومره بدمني، په ایمان وایه تاسو چې دلیلی وه. عزتمندو، کله موږ ته خلک وایي یاره وایي تاسو سره خو پکې نیشنل پارټي هم یو ځای په دې کې، تاسو مي پیپلس پارټي هم ده، مسلم لیگ دی. عزتمندو، دا قائد محترم حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب چې دا ټولې پارټۍ را یو ځای کړي دي، دا دې وخت کې د دې قوم ضرورت دی، د دې ملک ضرورت دی چې یاره دا ملک په غلط تاریخ ګوره کشمیر غوندې چې زموږ نوجوانان پې شهیدان شو، زموږ مجاهدین پې شهیدان شو، او په یو ټک باندې دي هغه دې ورکړه انډیا ته حواله که پیمانې وایي. داسې ده که نه ده؟ هلته کې څومره ظلمونه وشو، د هغې هغه ټول عمر هغه جدوجهد چې کوم دی هغه دې سړي په یو منټ کې ضایع کړ. نو چې دې وخت کې دا ټولې پاټۍ را یو ځای شوي دي او قائد محترم قیادت کوي، د دې مقصد صرف دا دی چې موږ دا خوب وطن چې زموږ مشرانو په دې کې قربانۍ تېرې کړي دي، زموږ ډېر عزتمند مشران پکې شهیدان شوي دي، چې یاره زموږ دا پاکه خوره چې د اسلام په نوم زموږ دا ملک جوړ شوي دي، چې کم از کم یاره دې ته تحفظ وي، او زموږ را روان نسلونه د دې نه بچ شي، او د دې سلیکټرانو چا چې دا حکومت سلیکټ کړی دی او په موږ باندې مسلط کړی، دا هغوی ته د مخې د نیوو دپاره موږ دا احتجاجونه کوو. او انشاءالله تعالی قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب د پی ډی ایم مشر دی، هغه په تیره تاریخ باندې به لاهور کې عظیم الشان جلسه د دې سلیکټډ حکومت خلاف کوي، او بیا به پکې مکمل یو لایحه عمل به په هغې کې جوړېږي، او بیا د هر ورکر جدوجهد شروع دی، د دې ملک دپاره، د دې علاقې دپاره، د دې وطن دپاره، او د روان بچو د مستقبل دپاره. او یو لار ده صرف ګوري زمونږ چې هغه جمعیت علما اسلام دی، هغه قائد محترم حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دی. او زمونږ مقصد صرف دا دی چې دا د الله تعالی ځمکه ده، او د الله تعالی نظام پرې پکار دی، او انشاءالله تعالی د هغې دپاره موږ لګي یو. او د اسلام د اجنډه چې کومه ده، دا کور کور ته رسېږو، تاسو به ګورئ انشاءالله تعالی د نورو پاټو نه لګاتار خلک روان دي په جمعیت علما اسلام کې د شمولیت نه اعلان کوي، او د حق په دې قافله کې روان دي. انشاءالله تعالی هغه ورځ لرې نه ده چې دا غله، دا ظالمان، دا سلیکټډ خلک، دا د یهودیانو ایجنټان به انشاءالله تعالی دا زموږ د کارکنان، زموږ د ورکران، زموږ قائد ملت اسلامي حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب انشاءالله تعالی کور ته لیږي، او د دې ملک نه به بهر شړي انشاءالله تعالی.